د معدن او پيټرولیم وزارت وایي په 1999 مالی کال کې په 15 ولایتونو کې د ګټور توکو 15 قانونه تثبیت شوی. د منرالي زیرمو 253 کیلومتر مربع مساحت سروي او نقشه اخیستل شوی. په غرونو کې 910 متر مکعب کیندنې شوی. د ځمکې لاندې اوبه 310 سطحې اندازه شوی او د جیولوجیکي اطلاعاتو 109 راپورونه تحلیل او تفسیر شوی. عنایت الله مومند د معدن او پيټرولیم وزارت سرپرست پنجشنبه ملت ته د دولت د حساب ورکولو په لومړۍ ورځ په 1999 مالی کال کې د دې وزارت د فعالیتونو او لاسته راوړنو په اړه خبرې کولې. نوموړي زیاته کړه چې د معدن ستنې 15 لویې پروژې په 1999 مالی کال کې داوطلبۍ ته ورکړې وې، اما د وړ او په شرایطو پوره داوطلب د نه موندلو په پار یې دا پروژې یو ځل بیا داوطلبۍ ته سپارلې. مومن زیاته کړه چې په اوسني حال کې د زیربنایي تاسیساتو شته ستونزو ته په کتو یاد وزارت ته ساختماني کارونه په اولیت کې دي او د معدن په برخه کې پروژې په دوهمه برخه کې دي. د قانونو په ستره کچه پروژې دي. قانون او پيټرولیم وزارت په 1999 کال کې 38 سترې او کوچنۍ منرالونو پروژې او د 140 ساختماني موادو ساحات په لومړیتوب کې ونیول، او یادې ساحې مو د شورای عالي اقتصادي او د افغانستان اسلامي جمهوریت د کابینې د تاییدې وروسته داوطلبۍ ته وسپارلې. د یادونې وړ ده چې قانونو او پيټرولیم وزارت 340 پروژې د 115 بین المللي بهرنیو شرکتونو ته په متحده عربي اماراتو کې په یو نړیوال د پانګونې کانفرانس کې چې په 1999 کال کې جوړ شوی و وړاندې شو، تر څو د یادو شرکتونو په یادو ساحو کې پانګونه وکړي. هغه وویل چې د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې سره یو ځای یې د ریګ او جغل نونس کارخانې او د ګچ د تولید په برخه کې 3 کارخانې چې په غیر قانوني بڼه یې فعالیت درلود بندې کړي دي. مومن ټینګار کوي چې په دوو وروستیو کلونو کې په دې وزارت کې یو لړ پرمختیايي سازمانونه او اصلاحات رامنځته کړي چې پر اساس یې د دې وزارت په عادي او پرمختیايي بودیجه کې د پام وړ زیاتوالی راغلی او دا وزارت توانیدلی چې د 1999 کال عادي او پرمختیايي بودیجې څخه 99% په مصرف ورسوي. در قدم اول وزارت معدن و پیترولیم در سال مالی 1398 بودیجې کې برای ما داده شده بودن 1290 میلیون افغانی بودن که خوشبختانم که از جمله از او 588 میلیون بودیجه انکشافی و 702 میلیون بودیجه عادی بودن که خوشبختانه ما تانستیم که 99% بودیجه عادی و انکشافی خود به مصرف برسانیم. د خصوصی سکتور او دولت ترمنز مشترک پروژه د شبرغان و مزار شریف د گاز و پایپلاین افغان تاجیک نفتی حوزه پروژه او تپیل یو شمیر هغو پروژو څخه دي چې د معدن او پيټرولیم وزارت په حساب کې راځي، چې د یو شمیر دغو پروژو کار بشپړ او د ځینو نور پروژو کار لا هم دوام لري.